او هغه هکران یا انټرنیټي زیان رسوونکي چې د اسلامي دولت د ډلې سره د پلوي ادعا کوي، د امریکا د اردو د مرکزي قومندانۍ په ټویټر او یوټیوب پاڼو یې خپل پیغامونه شریک کړي دي. د سنت کام په نوم باندې د پوځي قومندانۍ د ترګرو ډلو په وړاندې د مبارزې رهبري کوي. د حق کولو دا پیښه د جمهور رئیس باراک اوباما د حکومت دغه پلان د معرفي نه لږ وروسته وشوه چې غواړي د امریکا پیرودونکي دپاره د سایبر مسؤلیتي کچه لوړه کړي. د حق کېدل د امنیتي رخنې په پرتله نور پریشانی هم رامنځته کړې ده. I can tell you this is something that we're obviously looking into and something دا هغه څه دي چې موږ په لټو او جدي یې ګڼو. په دې صورت کې د هغو دوستانو لپاره یادونه کوم چې په دې اړه راپور جوړوي. د لویو ډیټاګانو یا معلوماتو د حدودو او د ټویټر د اکاونټ د هکېدلو ترمنځ د پام وړ لوی توپیر موجود دی. د امریکا حکومت په پام کې لري چې د جنوري میاشتې په پای کې کانګرس ته د سایبر یا انټرنیټي مسؤلیت یو نوی لایحه هم وړاندې کړي.